د 400 پتنګي تحصیل مدرسه تعلیم القرآن والسنه کې نن د اتوار پرورز د دستاربندۍ یو لویه غونډه وشوه چې پکې په سوونو مفتیان کرام، حافظان او عالمانو ته د فرات رستو پټکی په سر کړی شول. په دغه بابرکته غونډه کې د صوبې جیت علماء کرامو، قاریانو او د حافظانو په ګډون عام مسلمانانو شرکت کړي وو. دغه دستوره د تنګي نمبر سکول په ګراوند کې د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په مشرۍ کې تر سره شوی و. د دستاربندۍ په مخال د مدرسه تعلیم القرآن والسنه محتمم صاحبزاده پیر مفتی گوهر علی شاه وویل چې دا ټول خرڅ د مسلمانانو په دعاګانو تر سره شو او په دې کې چې کم علماء کرام فارغ شو نو هغه د دین سرچینې دي او د دوی د لارې به دین په ټوله نړۍ کې خوريږي. د یو ډېر ښکلي عظیم الشان اجتماع بندوبست د الله تعالی زمونږ د مرګرو او دوستانو په لاس باندې وکړو او په کثیر تعداد باندې چې تاسو وینئ د دې نه زیات خلک بار ګرځي راګرځي. دا ځای دا پنډال 2 ځله تنګ شو. دې کې نیکان، عالمان، اولیاء الله، بزرګان او زمونږ په دې سټیج باندې ناست زمونږ ډېر لوی معزز خلک چې سات په سات باندې د هغې نومونه اخیستل کېدل. خصوصا زمونږ مشر او چې زما د مشر ورور په حیثیت باندې دی حضرت زینت المحدثین شیخ الحدیث حضرت محمد ادریس صاحب، زما استاد محترم ان شاء الله رسول روان دي پیر بابا جی صاحب. دا د الله تعالی لوی احسان دی چې زمونږ په دې کلي کې الله تعالی زمونږ د مدرسې په صورت کې د علم د ظاهر او د علم د باطن د مشایخ او د اولیاء الله په دعا سره یو مرکز کولو کړی دی. سخت کال زمونږ تقریبا 120 تعداد پورې مفتیان صاحبان د دوه تخصصونو چې فقه او حدیث دي، 40 کسان دا د دوره حدیث او په ګڼ تعداد سره چې تقریبا د 40 نه زیات دي دا حافظان او دا د تجوید نه فارغ شوي دي. دا تقریبا 200 کسان دا د دورو او د تخصصات استادو په دعا سره الله تعالی برابر کړی. زموږ مدرسه تاسو په اخلاص باندې چلیږي، تاسو په دعاګانو باندې. مدرسه کې به ان شاء الله نور تعمیر زموږ ان شاء الله جاری وي او ان شاء الله زموږ د الله نه امید دي چې دا به ان شاء الله تاسو دعاګانو سره زموږ دي مشرانو په دعاګانو سره ان شاء الله الله تعالی خیر او برکت ترسي. په خپل خو د مدرسې خاطر ډیره کم ده، خو د زیاتو خلکو د ګډون لامل دوی په سکول ګراوند کې د غونډه جوړه کړه چې خلکو ته پراتک کې اسانه وي. په دغه غونډه کې پسو سواري د لا اله ذکر خوم په اوچت आवाज وشو. علب خان شیرپو دلبر نیوز تحصیل تنګي د 400